دے خصوص سمر رونق لوئے لوئے خانان نوابان با پخپل خپل گاڑو کے دل ترا روان ہر زے بخپل خپل جشن لگے دو دا فیروزی دا مقابلے سوکم لکا لکا دا لخت با تاوی دا را تاوی دا تابوی دا غد ماتا شوا دا را ماتا شوا او چې بیا څنګه دلته میدان ته شوه اوف الله دا ټول ځلونه څنګه بدل شوي دي خدای خبر چې فیروزه څه شوه ماما ودې نه پېژندم ګلابی یم ګلابی او گلابی اوه گلابی ها اوه داتو بکمی اوه خیر ماما خیر ماما ده جون لار دلی دووی چه جوندیو نو بیام پا غزه که ملاقاتو شو داره تو اوه گلابی ها چه چکر سده ماما فیروزه لی دلغوارم زهم ده فیروزه لی دل راغلیم تو تاکو فیروزه سرا ایسا ختم کرده ده کنه زمونگا کسی دوم را پاسانا نختمی کی رادا چیو گورو دوستو جاسا بتا بچیا دلتی و زنانا و سیدا فیروزه نمو آخو پخوا دی دینا تیری رازا ما ته یو بل درک معلوم نه کیدای شي چې هلته وي زه چې ځم رازا دا نن په موبایلونو څه چل شوی دی هډو ملاویږي نه رهندادا تا ما سره په هر موقع جبټو ککړی دا اوس چې دا ګلابې لاس درغلو یوازې دی واسطو کم دی هغه خورانغه خانجی ګلابې هیڅ چرته نشتلې یو یو ټیکانه راته معلومه ده دا ځبه کې تل ته مورسی هم به در لره وباسم پاتې شو ستاسو زما خبره نو خانجی مونږ خو ستاسو د خپل خاورې وچی ستاسو په سر آبادو تاسو سره به دوکا ولې کوو جی خو زه خو په شرمونو شرمېدم اخر څانګه څه شوه چېرته لاړه خان جی ګلابې داسې بني آدم دی چې دې نه شیطان هم پناه غواړي څانګه چې هر ځای وي دی به ځان رسوي دا فیروزه څوک ده په دې دې پوه نه کوم خان جی تا فیروزه با در تسیوه ما خانجی سکا فیروزوانی خدای ورلوار کرده وا دسی با چرا پارشوا نو طول میدان با او جڑکولا خانجی تاسو بویل
جوړې ټول خلک یې خپو لاندې دل کړل. دا د سانګې مور وه او ګلابي ورسره واده کړی و. دې تبلې مارو نو بیا ګلابي ولې پرېښودا؟ خان جی زمون په کسب کې خو ښکلې ځواني په کار وي. فیروزه بیماره شوه بیا هغې خوند نه وه. ګلابي سانګې نه کسبي جوړوله. کیسه راتله راتله نو ما ته راورسېده. ما ته سانګه واخېسته. خان جی خان جی ما خو سانګه داسې ساتلې وه څنګه چې خوږ لاس لکه چې خپله بچی. دا ماما دې رونیسا هده کې ما ته څه تیاره ښکاري. نه خان نه نه خان جی ماما خو ډېر د کار بني آدم دی. د دې خار هر ماڼخ پېژني چې څوک پلوه دی څوک چیکړ. ماما نه خو به ډېر کار اخلو خان جی. د خپل خپل وخت خبرې دي. اوس خوار یو ماڼه خپلوه دی رینچی نه ټیس کوي او تماشې کوي. او که نه د شپاڼو صرف لاسونه پرکي صرف لاسونه. خو بس ګرانۍ والا ملاګانې ماتې کړي دي نو. او ماما ستا خبره هم ټیک ده خو دا خبرې پرېږده. نن خو زموږ دپاره د خوشحالۍ وخت دی چې ته راغلې. او که نه مورې رښتیا دې وویلې. خواره مچې درخو ته څنګه یې؟ موج میلې دي ستاسو دعاګانې دي او ښه جو بندې. او که نه هر څه ټیک دي پروګرامونه ډېر کم دي. خیر بشي درخو یا درخو دې دې ونه پېژندو. وای ولې نه د ګلابي د تبلې اواز خو اوس هم زما په غوږونو کې دی. ویم ګلابیا هی هی لاړې بوډا شوې. یاره درخو نن خو مې دا زړه ډېر زیات خپه دی. څه مجلس په کار دی؟ وای ولې نه ولې نه خو باجه به ماما غږی. یاره درخو زما د زړه خبره دی وکړه. دا قسم راله ماما ته وه کله نه چې فیروزې میدان پرېښی دی ما باجه له لاس نه دی وړی. ویم نور کله خو مونږ د خلکو دپاره مجلسونه کوو او دا خو زمونږ خپله خوشحالي ده. ښه نو دا قسم راله ما ته وایي چې څنګه ستاسو خوښه. ماما وای چې نکو پاسې هغه سازونه راواله. اله اله پاسې اله شابه پاسه که نه ځوانې مرګ شي. زما په خیال تر ملک بابا له زینه بغیر اخوا دی خوازی راځي نه. ملک صاحب داسې څه موقع نه ده جوړه شوې. موقع ده څه؟ زما ذهن ستا خپل دی اوس خو په دې علاقه کې ستا ټول عمر دی. موږ سره به راشه درشه نه ساتي څه؟ ولې نه ملک صاحب درځم به. کله؟ چې کله موقع جوړه شي. بیا موقع بس سبا به زه ستا انتظار کوم. ملک بابا السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام یوسف اب ملک صاحب سوی درته اسی دته اے ملک اب زنګ طرف تم راځه کنه دا خو ستا غم خدی لا کده دی خو مو ستا طرف در لیک خو پلار پیډه دی شو کین زکه خو زه راغلم. دا سکی سره ملک بابا خبرې بو ملک تو صاحب. جی ملک بابا. دا لک با په هر حالت کې بچ ساتلې. شمروز خان پس یو جرتله لګلو هغه ما دی کړو. ستا غوږ ته کدا څه خبر را رسی ما ته په وخت وایه. ملک بابا په دې علاقه کې زمونږ د اجازه نه بغیر سوکر پم نشي والي. تاسو حکم کوئ هر څه بزو کوم. ها اوس ته وایه څنګه راغلی. جی ملک بابا زه تاسو لپاره جرګه راغلی وم. ملک دلبر وبخې
یار له زخمونه متازه کوا دلبر زما د پټکی پرانسته ول دی یار له تا الزام په سر وتړه ملک بابا دلبر ستاسو اولاد دی هغه کشر دی کشران غلطی کوي او مشران یې معاف کوي ملک بابا هغه ستاسو مټی دی سو کم پاغه مټی چې زما په لستونی کې لکه د مار را نه وځي ما خو ډېر د عزت وخت تېر کړی دی په دې علاقه کې اخر عمر راله څله خرابوي هغه ما ولیده ډېر په بد حالت کې دی د دومره لوی ملکې وارث په داسې په پردو درونو کې پروت دی ملک بابا تر څو به په پردو جیبونو گزاره کوي اخر ځوان دی که دلته راشي نو ستاسو له سترګو ړاندې به وي ملک بابا په داسې حالت کې که ځوان هم د کوره بهر وي نو شرم دی بس ملک ته اوسه بس ته دلبر دلته راولې خو اول یې ښه پوهېږه چې دا به اخري ځل وي که بیا څه خطا وکړه نو بیا به زما فیصله بل شانې ملک بابا زه ذمہوار یم زه ملک دلبر په هر څه پوهېږم د ماجبین خبره چې ملک دلبر غونته سخی بنی آدم ما ډول دل نه دی واکستا ډیر لوی زړه دی زړه خو بچا وی او بچا نه دی خفه کول پکار کني د جون ټول خوان مزه ورکشي هغه زما د موبایل دې څه چلو کو ما چې بینې ورکشه وی چا مونتلې دی بل بدل واخلم یا سړیا دا څه کیسه ده موبایل دې څه شو ملک صاحب ما جبین نه موبایل ورک شو مال دونه لویه خبره خو نه ده بل بدل واخلم تا اوس پورې مال موبایل هم وانه غستو ته فکر مکوا ستا موبایل په ما ما جبین خانجی به در لا خپل خوخې موبایل واخلي نو دا ټول زور خانجی لا رالو سو اے خیر دی تا نه دی ورې دی چې دنیا څه خبر د نازه چې ناز څه دی ستا د سترګو بلا واخلم ناز په ما کا واخله ځان له په خپله خوښه موبایل واخله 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 ماجبین خانجي زړه به خفه شي